نو نن چې کوم مونږه سونه هم خلک ستارت اپ نشي شروع کولی، بزنس نشي شروع کولی، یو انیشیټیو نشي اخیستی، بنیادي وجه همدغه ده چې د هغوی په زړه کې یره ناسته ده. که دا یره د ماشوم د زړه نه وویستله، نو انشاءالله العظیم دا قوم او دا نیشن چې کوم دی زموږ نه ډېر غټ کارونه کولی شي. زه خپل ژوند کې داسې خلک وینم، داسې شاګردان وینم چې هغې زموږ نه غټ غټ کنټریبیوشن کړی دی. بنیادي وجه دا ده چې زموږ وخت کې به خلک ماشومان یرول او دې جنریشن کې ماشومان کم یرولی شي. د هغې د وجه نه ماشومان ډېر زیات کنفیډنټ دي په نسبت د هغه وخت کې. نو دویمه خبره ده یره، یره به د خپل ذهن نه استل غواړي. د خدای د پاره پښتنو ځانونه وپېژنئ، ستاسو د پاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي.